سلام علیکم ګران دوستانو امید درم چې ټول برخه جوړ استه مرګر زیاتره مرګر دغه پښتنه کې چې دغه دی آی پی ایل هایلایټس موږ څنګه کولای شو لایو خپل موبایل کې وګورو خاص کر د هایلایټس لپاره که تاسو غواړې وړکی وړکی کلیپونه وګورئ دغه هایلایټس لوبي رزلټونه چې کوم دي یعنی وړکی وړکی کلیپونه کوم لوبغاړي پکې ښه بیټنګ ترسره کړی نو دغه یو زبردست درته ایپ خیمه چې د آی پی ایل والا افیشل ایپ دا په کوم کې چې تاسو په انډروئیډ موبایلو کې هم کار کوي په آیفون موبایلو کې هم کار کوي ډېر په اسانۍ سره تاسو کولای شئ د آی پی ایل دغه ټول لوبه هایلایټس وړکی وړکی کلیپونه وګورئ نو دغه افیشل ویب سایټ ډاونلوډ زیاتره ایپونه داسې دي چې کار نه ورکوي بعضې دغه د سټار سپورټ چینل والا لورز ریګولیشن خلاف دوی پټ پټ دغه کاری نو ځکه سټار سپورټ هغه ځینې خپل ایپونه ختم کړي نو دغه ایپ باندې د خپل د آی پی ایل والا جوړ کړی ده نو که تاسو غواړئ د آی پی ایل وړکی وړکی هایلایټس وګورئ ځکه په دغه ایپ کې تاسو ډېر په اسانۍ سره کتلی شئ او د هوسټار یو ایپ د هغه کې په پیسو باندې دغه زیاتره خلک یې کتلی شي او بل دغه که موږ وګورو ډش ټی وی کې یعنی ډش ټی وی د دوی خرڅ نو دوی وایي چې دغه په غیر قانوني باندې ځکه خو یوټیوب کې هم خلک د دې هایلایټس نه تي اچولی ځکه د دغه په حقله باندې سټار سپورټ ډېر سخت ده نو دغه ایپ در سره ډاونلوډ کړئ ډېر په اسانۍ سره تاسو ټولې لوبې د آی پی ایل کتلی شئ